نن په یونین کونسل خانپور سیا کلی کې د تحصیل ادینځي په سطح د وردګ اسوسییشن یو تنظیمي غونډه وشوه چې پکې د وردګ قوم مرکزی او ضلعي مشرانو سره سره د ضلع سوات باجوړ بردر نه هم ډیرو مشرانو شرکت وکړ او د وردګ قوم په تاریخ یې رڼا واچوله او د پاکستان او د وردګ قوم د زنده آباد نارې یې ووهلي. نور تفصیل په دې راپورټ کې. الخیام نیوز سیا کوزدر. او کوم خوم چې مالې دلې وو شاید تاسو به خوب اورېدلی وي، خو زه په دې وستان چې ما سره وخت کم دی، ما یو خوب لیدلی وو چې بابا ما ته ورته راکړي، وایي په لاره ورسه او دا توره واخله او که ته لاړې انشاءالله او په تاسو پسې زده به کامیابه وي او که نه زه پسې دا به ناکامه وي. نورمه وخت کم دی، په دې وجه باندې زه خبره مختصره کوم. نن هغه خوب چې زه کله خبر پښتخوا راتلم نو زه یکې ته نه رانم یکی تنها نارم دی خبر پشتخوا تا او اگه خواب و سواج اگه پیکر مارا اولی او پزلی که می دار مانو چی یا خدای پاکا یا الله یا پروردگارا نن ما تا خلق وای شو وردک چوک دی وردک چا نپیزن دی شو وردک یو کوم نکنه دی ما بچا تا ولی شو روی دون تو بسوکه ما با زمیر کاسو وردگیم و دا وردک چوک دی نما ورد چوکه دا بزکا کریم یا شکریم نما خوزم وردگیم دور خا وردک کون دی و تو دی ها دا پوری موش چا نپیزن دونو نن الحمدلله شما خیبر پشتو خواه کی کم قدم که خورو نن زتاش تو مبارک مادر کن شنن الحمدلله و دی خیبر پشتو خواه زر آغلم او دری میسیز ما وشوره ما پندل از لکا کون وردک راویخ کی او انشاءالله و کل دنیا تا بطوانه گنا شما زر کون شاهین ورت پتلو باندې دمی کړی چې شاهین ورت پتلو باندې دمی کړی وردګ پدا سي غرونو کې اوسي او جرګي پرونو سټیټ سیکرټری صاحب خو ټول کسانو ته ویل خبره مختصر کړي او اصل خدا ده چې مدامه ته تکې نه خو دي شي ملګری پدې پوه نشي چې زمونږ راغونډې دو سب سم مقصد دې زمونږ اهداف سری زمونږ منشور څه دي او هغه پدې زګین کې د هر سړي چې کوم سوالونه دي یا د وردګو په خپلو کې دي او داغه جواب نشي ورکوله نو زه تاسو د قران پرانا کې او د عین پرانا کې د روایت او پرانا کې زه تاسو په خپل مقصد پوه کوم. ا تاریخ کزه خبره کوم د وردګ او په تفصیل سره زم واغه د یو ورځ خبره نه ده. پرونو قران عظیم شان کې الله وی چې ما تاسو پیدا کړی یو د یو نارینه او یو زنانا او بیا تاسو ما په قبیلو او قومونو کې ګرځولی د فار د دې چې تاسو په دې سره تعارف وکړي او درې ما خبره کوي چې ان اکرمکم عند الله یتقاکم پتا سو کې غره هغه څوک دی د الله په نس باندې چې هغه پرهیزګار دی او د الله نه یریږي. پرونو زمون مقصد او مرام اولنې مقصد وردګ قوم یعنی لټون درې خبرې دي لټون پاسون او په وستون. لټون مطلب دا تلاش دی وردګ پیدا کول پاسون دار اقدار اپا سي دل او په وستون دار اقدار یو کول د دې درې مقاصد د پاره را پاسې دي. پرونو اس دا زما حق دے دا زما اسلامی حق دے چې زه تعارف وکم نه یوازې دا چې دا وردګ قوم چې د خپلو کې د یو بل نه ورک دی چې دوی د یو بل سره تعارف وشي بلکې په نړیواله سطح دوی ته یو تعارف او یو پہچان ملو شي. رونو اس تعارف ولې لازمی دی؟ تعارف د دې لپاره لازمی دی چې موږ یو بل وپېژنو د یو بل د ستونزو نه خبر شو د یو بل د مسایلو نه خبر شو د یو بل د صلاحیتونو نه خبر شو نو دغه ستونزې حل کول دي دغه مسایل حل کول دي او بیا دغه صلاحیتونه راغونډول دي او بیا دغه صلاحیتونو نه استفاده کول دي. وروڼو زمونږ مقصد صرف د وردګ قوم خدمت نه دی زمونږ مقصد د وردګ قوم رایو کول راپاسول دي او پیدا کول دي او بیا چې کوم دی د ټوله دنیا د ټوله عالم انسانیت او د ټوله عالم اسلام د پاکستان د ټولو قومونو لپاره خپل خدمات مخکې کول دي چې زما ګیره راغلې وا او دا درامیال مشری کوم او درامیال ټول قوم دا خدای په دې ما د مختاجین اخلاص کړی دي. نن هغه قوم
زما دا وراره منبر کړی دی او دو په کلي کې یو کچه ما یو کور یم یو خو پټ نه یم پاتې شوی هغه وردک جو نه منم چې دا په کټ په وطن کې پټ پاتې شي دا به لا دې میښ کاره کېږي دا به خپل کردار ښکاره کوي دا به خپل دغه ښکاره کوي مونږه د ډیر وړ دبه به داسې کردار ښکاره کوو کله څنګه چې زمونږ د کابل وړ دبو ښکاره کړې د کابل وړ دب چې کوم دي روس راغی روس له شکش ورکو او امریکا راغله امریکې له شکش ورکو نن زه د ماجرو سره کېنم او په فخر وردک ځانتر یم زه د تر ټولو وردکو ته بچو ته لویو ته وړو ته دا خبره کوم چې په دیر په خاوره باندې کم خوم کوپر راغی دا تومونه جوخ کله شکش ورکوئ کله زما د کابل درورو تنظیم راټول کوي په تحصیل تحصیل لیول باندې څنګه چې ادینزه تحصیل زمونږ نه مخکې شو پوره باجوړ والا مطلب هلته مونږ یو پروګرام کړی دی او په راتلونکي چې تاریخ هغوی راغلل زه زما زیت او ما ته یې ویل چې وروره مونږ نه ټیم راکړه مونږ هله برداري تقریب دی سیرګل خان صدر دی او پلانې مطلب دی چې او محمد خان چې کله جنرل سیکرټري دی ما له افسوس راغی ځکه ما نن دا زور خیاله اوس کله چې راتاسو ته ووي چې زه د نور دغه نه شم کولی راټول کوي دا کسان تنظیمونه اول د تحصیل په لیول جوړ کوي تاسو په دې کې ما ته وښایي تحصیل دی څوک دی دغه شته صدر ستاسو څوک شته ستاسو جنرل سیکرټري نشته ستاسو نایب صدر نشته زه راته سوال کوم چې اول تنظیم جوړ کړئ من د اکسیډنټ ګاډي په شان دی چې کله ګاډی اکسیډنټ شي نو یو پور ځواله مته په خاور نه راوړي ولا تخپې نه راوړي ولا د سوات نه راوړي د خشان نه موږ ورته برو زه په زه پراته یو را غونډوي او چې دینا یو خسته موټر یو خسته بس ته جوړ کو او دنیا ته دا پیغام ورسی چې په ورته غرونه کې دا شي کسان شته چې او خپل اتفاق په لرو ولي په هر ځای کې راټولول شي زما تاسو ته سوال لې او وینا وینا دا سیاست ځان لري ولی یو شاعر وای الله رحمت غواړم د انسان قابل دی نه یم که انسان دی په انسان شو اول دوزر کې ځای چې زه هر چرته ځم نو آلته کو ما سو دریاس په نوم نه پوهیږي وای ورته څه راځي ورته څه راځي دا زموږ د پاره ډېر ده نه سره خبره تخلیرونه ډیر وشو زه دا کم ماشومان چې نظمونه وي د دې تربیت چې چا کړی دی دا په کم سکول کې دي د ډیرو سکولونو نه وتي د ډیرو یونیورسيټیانو نه وتي زه د دې ادارې چې څوک سربراه دی څوک یې استادان دي زه به ته خراج تحسین پیش کوم ځکه چې دا ماشومان زمونږ مستقبل دی د سټیټ سیکرټري صاحب نه بلکته مالو زکه چې هغه اکثر ماته نور تم چتر لیږي نو ماته راو دي کې اوس په چیرې مختصر یو خبره ولګې خبره په دې سکول په حساب سره کوم او هغه دا دی چې مونږه سبق شاته وچېلې دي او خپل ماشوم لم په پټ پلاس کې ورکړې دي او دا په پټ اغاز دې دې نه کیږي چې موږ دې دا ورکو د لیندا غستي نو چې تاسو ټول کې چې ما خام راشي چې په چیرې ټول ورځ به ګرځېدل سو مرغې دې وشته یاره دې پنځه مې وشته سدې کړې په جاف کې ورکه شو نو په دې جاف کې دا مرغې مور کوي لیندې ورکه کوي او دا کوم سکول دی ماشومان نو چې په انګلیش کې کوم نظم وایي نو انګلیسي په کوم ډول کمزوره ده مسلک دې په پوهې شو چې د دې د پاکستان سره څومره محبت ده نو د دې په سمورو مې څه کول سره مونږ کړه به نو مونږ به نیم پاکستان نه وي پیدلې دا هر سړی هم دغه وړاندې هم دغه ارزو ده چې هم ما دې سره وپېژني چې زه څوک یم څنګه د دې نه مخکې زمونږ دغه سابقه زمونږ مشر ډي پي او پاتې دی یو نور غټه عظیم استي یعنې چې هغه هم دا خبره کوله چې ما هم چاته داسې نشو ویلې چې زه پلار کې یم نن څنګه بار بار مزور د امیر قاسم سره هم اخلي ژوند دې په اعتراف به زه سوال ما چیرې دادم چې صحیح نو
او دا څه خبرې کیږي نو دې ټول اخرجه ټول مسل زموږ د یو رور د خپل رور چې بلوچستان راغلی دی او موږ سره په دې هر رسول کې هر ټیم شریک ملګرو که د خپل قوم په پہچان باندې راشو نو زه به دا ووایم دا زما دعوه ده چې په دنیا کې د پښتون د څومره قومونه دي نو زه به تعویز درم چې د وردګ نه غټ قوم نشته دا ملک چې کوم دی د دیواله اول پړوی چې کوم ډولونه مګران دی هغه کې خو دا ترون شاهي حال کې وو مسخدا دې چې دا ور دونه ټول نشرام کې شرام راغونټل نو ان شاء الله چې د دې قوم په پتندو کې رانه ده د مینی محبت د ورده قوم او دا موږ د چا لپاره رانه کړو دا خپل دی ورونو لو دی خپل ورده کینه چې کوم دی ورته په ډول یو پرېړ پارن څنګه ډول او د دیو مطلب دا دی چې هغه اتفاق او جهاد زمو مسخد ټول دا غلې کوټ کې خبره کوي دا کې کوي وس ان شاء الله د عام پاکستان پر سره ان شاء الله یو پروګرام موږ ورکړل یو په دې کې ورسې وو چې دا قوم یو بل نه مخ کیږي مسخد دا په دې کې چې لسیار یو مخ کیږي نو دا زمو تنظیم په کومه کې لاړ شي او ډېر پیدا څه بلا شي دا موږ چې د دې نشکم چې موږ کلی یو ډېر د وردا قوم افغان قوم راته موږ شرنګل نه شروع کړی او موږ شروع کړی چې دا او دې ته راو چې دا خلک مسخد به څه په وجه زمو نه پاښو موږ یو تو خبرې پاښو او دل دې الله کې نه دا را پاتې دا دا مشران بشران یو کړی پلان تکلا او کې نو ان شاء الله موږ ډیر شکریا دا کوو د نړۍ کومي بل خبره دا ده چې زمونږ فرض دا دي چې موږ هر یو ورته مشر کشر منډه وو دې کې مطلب دا دی او خپل کولا سره چې کوم دی نو مطلب او د بیا شیشل درو دې زرو په لګي په دې خپل تنظیم کې بیا په دې ټکو کې بزمو چې لګي کوم مسخد دا دی او له 15 په لګي چې دا ونه کوو دې کې موږ چې کوم دی نو ورونو او پنجاب ته موږ شبې ته موږ د دې ریویژن دا شی ما مقاصد سي په ویلي چې را دا تر څه کې چې دا کامیاب شو تا چې شبې ته موږ زړه دا هزار بار ته خرج تاسو ته کوم او زه مخکې مې دا اوبین لرم چې سم په دې زبر ډېره پاسې ده لري په کار دې زم په چې په چې نو خو په خیر نه یو دا زوړان زیرم چې دا ورار دې دا شازه بي ورار دې زردي ته دا کوم اے بچو تاسو په خپل ځین کې دا واچوي زموږ یو قوم دی موږ جام دیو او زمونږ یو جوان راغې د پټنا موږ یې راوښتلو نو تاسو یې راوړی کوي دا بیا له مخکې پاره کوي چې دا پر لارې کې تم منظر یو هر وخت کې د ملک او د سرحدات د پاره په تاریخ کې یو اجر شان قربانی ور کړی دا مل دا د منظرې دې خبرې ته تیارو چې د خپل ملک د پاره پاره د خپل سرحداتو د پاره پاره د مرګ دشمن د تیارو سره دوه پاره دا قوم یو اتفاق او یو موټی او د خپل مشر په اواز باندې هر وخت لا غیر کوي او د خپل ملک نو د خپل اسلام نو د پاکستان نه دفاعو ویر وردک بلګری دکار د پاره تصویران او د شناختی کارت پټو سټیټ بدی کی اخوا دی خو کوي یا بو د ټیم دی حضرت د دایو خبره کومه د محمد سیف چیکلا میر قاسم سیف د بلوچستان نه روان شو زما استاد پاره زما استاد پاره او بی فوټ پاره د شناخت پاره نو ان شاء الله زمیر قاسم سیف تا او نور مشاور تا دا تصویر نو ان شاء الله زمون یې نه وځه ما چیرې وردكم وردكم ميرقاسم خان ميرقاسم خان والسلام